پورې سداسې په رخصارو دوی اها ماران د ځن پورې سداسې په رخصارو دوی لکه پالنګ کې چې څوک ستړي مزورکارو دوی ترقی ګرانه ده کله غسی واګدارو دوی هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوکیدارو دوی ترقی ګرانه ده کله غسی واګدارو دوی هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوکیدارو دوی چې مې رقیب کله په غېګه کې د یارو دوی لکه په جاله د مرغۍ کې چې خامارو دوی چې مې رقیب کله په غېګه کې د یارو دوی لکه په جاله د مرغۍ کې چې خامارو دوی چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکړم چې په لارو دوی چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکړم چې په لارو دوی ته چې ناروغه شې نو څومره صحافیان را درومې زه چې لوټکېږم صحافي د هر اخبارو دوی تمامه شپه ویښ وي د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښارو دوی سلامونه نیکې خیلې او احترامات قدرمند استاد ورور محمد کاشف یم او تاسو ګورئ جیندې اشنغل ټی وی ملګرو په نننی پروګرام کې راسه زیت الرحمن عجز صاحب میلمه دی راغلی په یا سالار ځای ته بلکې شمالي اشنغر ته راغلی ستړی مشي په خیرالۍ وته وایم او په خپل پروګرام کې نن موږ سره میلمه دی زیت الرحمن عجز صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې شمالي اشنغر ته رالی او په خپل پروګرام کې ته ډېر زیاتې ستړی مشي او نیکې خیلې ویم ډېره زیاته مننه کاشف خان ستاسو د شکیل احساس او خصوصا د سائق محمد دی زموږ ملګری دی او دونه حل کړي په هغه کې تاسو زه منتخب کړم د مرکې لپاره دا ماته لپاره ډېره غټه خبره ده الله دې ستاسو عزت وکړي ستاسو د جندي د ټي وي یوه نړۍ مننه زیت الرحمن عجز صاحب ړومبۍ پوښتنه هغه کوم چې مالي شنغر ته راغلی څه محسوسوئ الفاظ نه لرو چې دغه خبرې زه تاته څنګه وکړم په نن ورځ باندې په رستم کې یو پروګرام و د دوو کتابونو مخکتنه په هغې کې هم زه اعزازي میلمه وم هغې له لانړمه د حمید بابا کلیزه وه هغه مې پرېښوده په سوات کې د ریاض حیران د کتاب مخکتنه وه هغه مې پرېښوده او ما چې سالار صاحب خواله به ځمه سالار صاحب یو عجیز انسان دی او دلته چې کوم خلکو هغوی سره کومه مینه کوي نو هغه مونږ مخصوص کړه اول هم د هغوی نوم او د هغوی هغه خبرې اورېدلې وې نن هم په مخامخ ولیدل نو ډېر زیات خوشحاله وو چې په دغه پروګرام کې مو ګډون وکړ ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ تاسو ته ډېره مینه او احترامات وایو عجز صاحب کتونکو سره به څو شعرونه ډالۍ کوي کتونکو نه ډېر څه زار شه که د باچا و جنازه که و د شپون جنازه که د باچا و جنازه که و د شپون جنازه دلته د هر چا په اوږو و د پښتون جنازه که د باچا و جنازه که و د شپون جنازه دلته د هر چا په اوږو و د پښتون جنازه خدای په دغه کور کې بل مړي ته څه حاجت و له دغه کوره خو وتلې وه پرون جنازه خدای په دغه کور کې بل مړي ته څه حاجت و له دغه کوره خو وتلې وه پرون جنازه د چا د کوره چې وتلې جنازه وي د مور د هغه کوره وي وتلې د سکون جنازه د چا د کوره چې وتلې جنازه وي د مور د هغه کوره وي وتلې د سکون جنازه هر یو ارمان لې تړلې په لفظونو زنه عاجز راوړې د مې خپل ته د جنون جنازه مننه زیت الرحمن عاجز صاحب دغه به مینهوال څرګنده کوي چې شعر د کوم وخت نه لیکئ او سوشل میډیا باندې د کله نه فیمس شوی شعر خو ډېر ماشوم ویل نه لیکم چې ما ته پته هم نه وه چې شعر څه ته وي زه په شعر پوهېدم هم نه اوس هم زه په شعر نه پوهېږم خو دغه ستاسو مینه ده چې زموږ سره ناستی را جوړوې نو دا تقریبا 2021 2022 پورې بیا هم پروګرامونه لږ دومره رقیب خلکو کتلې خو دومره په زور کې نه وي څومره چې د وصال مازیګر نیازه خان د منیر لاله ډېره مننه کوو هغوی سواد ته راغلې زما سره یو ناستی را جوړ کړه زما سره یې پروګرام وکړه پروګرام خلکو ډېر په ګڼ تعداد کې خوښ کړه نه هغه وخت نه بیا ما ته خو پته نه کې خلک وایي چې په سوشل میډیا دې خلک پیژني ډېر خلک دې پیژني زید الرحمن عاجز صاحب کوم شعرونه چې تاسو هغه مرکه کړې وه او کوم شعرونه کوم غزل هم ویلي وو هغه دې کتونکو سره شریک کړي دغه دې سائق محمد زید تډالی وي چې ماران د زول پورې سداسې په رخصارو دوی ماران د زول پورې سداسې په رخصارو دوی لکه پالنګ کې چې څوک ستړي مزورکارو دوی ترقی ګرانه ده کله غسی واګدارو دوی هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوکیدارو دوی ترقی ګرانه ده کله غسی واګدارو دوی هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوکیدارو دوی چې مې رقیب
رقیب کله په غیګه کې د یارو دوی لکه په جاله د مرغې کې چې خامارو دوی وا بیا وایي چې مې رقیب کله په غیګه کې د یارو دوی لکه په جاله د مرغې کې چې خامارو دوی چې پیسې نه وي او په غیګه کې دکان ته بوزم بچی داسې قصې وکم چې پلارو دوی چې پیسې نه وي او په غیګه کې دکان ته بوزم بچی داسې قصې وکم چې پلارو دوی ته چې ناروغ شي نو څومره صحافیان را درومي ته چې ناروغ شي نو څومره صحافیان را درومي د چې لټکی ګم صحافي د هر اخبار و دوی تمام شپه وي خو د هر خلک خوبونه نکړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام خار و دوی عجز سړی یم ما هم چې له روزګاره راځم زما بچی د مور په غېږه کې بیمار و دوی ډېر ښه ډېره زیاته مننه عجز صاحب په تېره تېره باندې خپل کتونکو زموږ د جیندي اشناغر ټي وي په واسطه باندې څه پیغام ورکوئ او پیغامونه هو ډېر پوهان ورکوي لګیا دي مشران موږ نه پوهېږو موږ بس وي نو پیغام بس وي موږ چې کومې پښتو دعوه کوو نو چې دا موږ په ځان کې راولو که نه زموږ پښتو خو داسې لکه اندېش به وایي چې پسه د مروره چېرته تلې ده پښتو دا ولې په دې ښار کې داسې غلې ده پښتو ښه مور هم یې وایو نه یې لولو نه یې لیکو موږ څه په ناشنا ډول منلې ده پښتو نه نورم د نورې نغارې د ازادۍ زما چې پکې بند په بند تړلې ده پښتو نو موږ پښتو وایو خو نه زموږ ماشومان پښتو لیکلی شي او نو موږ لیکلی شو دغه زموږ بدقسمتي ده نو موږ وایو چې یاره په ځان کې پښتو راولو پښتو ووایو پښتو خپله کړو ډېره زیاته مننه تر بل پروګرام پورې خپل ورور کاشف لور کې اجازه چرته چې موی خات خوشحال آباد اوسئ د لوی الله په امان